وګوره هغه ډاکټر څنګه مشکل ډول هي خپل زوی به پر پزه هم مچاوي پر تنګې به هم مچاوي پر پښو یې هم مچاوي پر لاسو یې هم مچاوي درې جنازې د زړه ټوکرې ورته پرتې دي او بیا قاتل خپل زوی کېږي تاسو باندې دلی دی ډاکټر د کوټي
بچان څلور بچان د واده سمختن پرې ولسمنو بجې راځي زه پرون په دې واقعي خبر سم ډیر زیات پریشان سم سړی دومره ظلم چې درې یو د شلو کلو یو د دولس کلو یا د څوارلس کلو یو د اتو کلو درې ځوانان په کور کې ټوټل څلور ځوانان یوه بچی او یو ظالم د شپې راځي درې وروڼه په یوه ګولۍ باندې ختم کوي ډېر زور غواړي لیکن نن چې اخبار مې راواخېستې خپل ورور د اتلس کال ورونه ولاړ سوي دي د درې وروڼه وویشتل موږ هم غواړو د الله رحمت ما او تا هم ژاړو چې ولې دا حالات یې لزانو ورور دا ورور دا د بدن غوښه وي ورور هغه عظیمه سرمایه وي په تاریخ کې لیکلي دي چې د یو زنامي میړه زوی ورور درې سره یو په جرم کې ملوث و یعنی زوی و د یو زنامي زوی میړه او ورور درې سره په یو قتل په یو جرم کې ونیول شو بادشاه دغه زنانې ډېرې پر ژړل نن دغه مور جانې څه پوښتنه وکړه نن ورسه چې د درې د زنانې هر څه برداشتېږي د مور د بچي وینه نه برداشتېږي او بیا هغه مور چې په خواري یې درې بچان را لوی کړي وي او ظالمې بیا یې خپل نسل هغه درې وزغوي او د ګرد عمر دپاره هغه کور ختم کوي څلور وروڼه وي اور درې دی وویشتل یو پاتې سو هغه بچی یو بچی پاتې سو څنګه اسمان په پټاوی جوړ څنګه څنګه په پټاوی تم رسولم کافر نه کوي دوم ظلم قادیانیان نه کوي دوم ظلم عیسایان یهودیان نه کوي دوم ظلم زما مستا په معاشره کې ورور ورور وجنه پر دنیا نه یو پیشسته نه یو د دیوتی مسله ده نه د یو جیداد مسله ده یو شی نسته خالی مشر ورور کشر ته وویل چې غلط قدم وي جرم یې دا دی پر دې باندې ځانو ډېر زور غواړو اور والله که دې د پلار اوښکه ستا د لاسه توی سوه زما دې بیا قسم وي په دغه کور دغه الله که دې پل صراط والله کرته راځه که ستا د مور اوښکه پرون ته وګوره هغه ډاکتر څنګه اوښکې تولې خپل زوی به یې پر پزه هم وچاوي پر تنګي به یې هم وچاوي پر پښو یې هم وچاوي پر لاسو یې هم وچاوي درې جنازې د زړه ټوکرې ورته پرتې دي او بیا قاتل خپل زوی خېږي څومره سور غواړي ته ورشه دغه مور څه نوم پوښتنه وکړه ته ورشه نوم دغه پلاره څه پوښتنه وکړه دا هغه پر زندګي به څه تېرېږي ستا د پاره خواري وړلې ستا د پاره ګرمي ته نه کتل و یخ ته نه کتل و ژمي ته نه کتل و دوست ته نه کتل و حلال ته نه کتل و حرام ته نه کتل و اختر ته نه کتل و روژې ته نه کتل ستا د پاره منډې وهلې ستا د پاره تکلیفونه وړل نن ظالمه تا د ده د زړه ټوکړه د ګرد عمر دپاره خاموش کړه د کوژدې تیاری شروع یې تر ځوان څومره سور غواړي حالانکه دا الله قانون دا دی چې کوم چا چې یو مسلمان یو انسان مړ کی ټوله دنیا یې مړه کا یو سړی د قتل بچاو کی ټوله دنیا یې بچاو زما غریبان ورور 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 د زړه ټوکره وي دا د بدن غوښه وي تاریخي واقعه ده درې مجرمان دي یو د زنانې زوی دی یو یې ورور دی یو یې میړه دی نو زنانه پرې ژاړي اوښکې پر تویوي بادشاه دا زنانه راوغوښتله ویل ته ډېره پریشانه یې ډېره فکرمند یې یو طرف ته دې زوی پانسۍ کېږي بل طرف ته دې ورور پانسۍ کېږي بل طرف ته دې میړه پانسۍ کېږي اے زنانې تا ته اختیار درکوم په دغه درې کې پر یو ګوت کشیر د هغه بچاو دي دا نور دوه ولاړ زنانه ده ناقص العقل ده درې مجرمان یې په کور کې و پانسګاډ ته ولاړ دي یو مجرم یې زوی دی
یو یې ورور دی یو یې میړه دی ډاکټر دغه بادشاه ورته وایي چې زنانې درې مسلمان دي یو دې زوی دی بل دې ورور دی بل دې میړه دی په دغه درې کې یو باندې ګوته کښېږده هغه به چاو دي دا نور دوه ولاړل پانسي د دې زنانې عقل ته وګوره فوران وغورځېده د ورور په غېږ کې لاس ور واچاوه ورور په غېږ کې پادشاهم د زړه ټوکړه د زوی دې پرې دې شوی میړه دې پرې شوی اور ورور له دې ور منډه کړه ګل بادشاه سلامات والله که نه زما پلار بیا را ژوندی شي نه زما مور را ژوندی شي چې ما له زوی ورور راوي زوی بله لام راکړي که دې دا میړه نه وو الله به بل میړه راکړي لیکن ورور زه والله که بیا پیدا کړم بادشاه ور ستا عقل ته سلام دي درې سره مې درې لکه ورور هغه رشته ده ورور هغه محبتي رشته ده دې زنانې دومره هوښیاري وکړه درې سره یې بچاو کړل ګل میړه هم پیدا کېږي زوی هم پیدا کېږي ورور نه پیدا کېږي نن د ورور د لاسه د ځان ورور جوړېږي څومره ظلم شروع دي په ماشینه موږ هم چېرې په کوټو کې دی وسو دی وسو موږ هم بحثونه کوو موږ هم لګیا یو تبصیرې کوو دا د تبصیرې وخت نه دی د اعمالو سمېدو وخت عرض مې دادی عرض مې دادی یاره څوک څوک ولاړېږي نو ربیع الاول ربیع کې یو رسول الله راغلی دی دوم رسول الله ته نبوت ملاو شوی دی دریم رسول الله هجرت کړی دی څلورم رسول الله د دنیا څخه تللی دی ربیع اوس پرې ته ویل کېږي د رسول الله د راتلو مخکې دوی جهالت وکړل دا اوس وکړي دوی سوه بتان پراته ول او هر لس لغړ د خانه کعبی طوافونه کېدل اور خپل شرینی لونی به زنده در گور کول لور زنده در گور کول اغا واقعیات پر لکی دی زنه سمتی پر اغا موضوع با بیا پا جمعه کی در تذکر کول اون در خپل شرینی مور سر به زنده می کول وعده دی نو کل داو زنانی با در کنزو و لس و شلو زر کسانانو سر زنده وکا بیا تکم سر خوش در آده اور زمه عزیزانو لونی زنده در گور که دی شراب آمو زنا آمو آر پا مجلس که بیم شود در غلو چوک ستا چلا دو آب شا خوشت را پیگی بل برو لارتو زید رو پیکوم کل دانو سبا باز پشتان سر رد سر سر رد سر منظور هم که دا زنده روشه هم نسی لیکن لونی کشی نینه ولی یا ایم پا ضرور شد دن که کورو کی ناسی دی دونش دا پشتانو پا کورو ورکړی دی واده یې نه ورکوي ځاني وایي ورکړی دی واده یې نه ورکوي دومره جهالت دی چې زه خپل هغه واقعیات یې درته ذکر کوم تاسو به حیران شئ کلمه به در نیمې سره ووایم چې کوم واقعیات یې ما اورېدلي دي ځکې کښې لستلي یو نو عزیزانو دومره جهالت دا کوم د رسول الله د راتلو مخکې دا رقم جهالت اوښه به باغ له ولاړه دی بل باغ ته واوښتل هغو شز ما باغ نه راغلي جانور دي کرالې د جانور پیشو پرې کې اوښه کور ته راله وینې در جاري دي د توره راواخته چې دا زما اوښه چا لاله د کلې نه زخم کړې ده چې ورلې مو په د وینو په نوښان کښې باغ نه ورلې خو دا زما اوښه تام ړه کړل نو پښې دې پرې کړل وولولې اوس زما باغ له ولې راغلې حیوان قرار یې هغه مړ کړي د هغه قبیلې دوه سوه کاله ما په کتاب کښې وکتل دا بدي شروع وکړه کله موږ د پښتنو په ګلستان په دې علاقو کښې بدې شوې قتل چا کړې وي اور وژنې ته وي اللهم فی النار دا دواړه به جهنم ته دي لمونځ هم کوي روژې هم نیسي دی نه دی چې و دا نور موږ نه کوي لمونځونه هم کوي روژې هم نیسي عبادت هم کوي خدای یې مني نبي یې مني لیکن چې بیا د نفس اور د شیطان ځای راشي بیا دی د نفس او د شیطان پر لار ځي بیا د الله لار پاتې مي دومره جهالت کو په د رسول الله د راتلو ول لوڼې به زنده در ګور کولې لور به پېغور بللی اور د خانه کعبې لس لغړ توافونه به ول
شراب عام و زنا عام و قتل غارت و ظاهری انسانان و حقیقت کی درندی و نور تفصیل و انشاءالله در سلور جمعه در بیول اول مسلسل جمعه اوقتن فوقتن و انشاءالله ندی عظمت ندی میاشتی رسول الله سنت و ذکر کیجی اللہ دیم اخری خاتمہ و ایمان پرسیب کی اللہ دیم آمتا طول دیدی دور دشکارا و نفق و فتنوں سے حفاظت کی در ایمان پاس کوئی در روح صحت پاس کوئی اللہ دیدی آمیر ایمان اور روح صحت بازی زمان اس کا خاتمہ و کی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين الحمد لله.